رسول الله صلى الله عليه وسلم او دا حدیثونه په صحیح بخاری صحیح مسلم په نور کتابونو کې حدیثونه کتابونو دې ډک پراته وي وی چې فورج سقف بیتی وانا بمکه زب مکه کې وم او د کور د چت کولا وکړې شو او رسول څنګه چا په کور کې دی د مهانی په کور کې فنزل جبريل دا واقعه به موږ مختصر بیانو هغه تفصیل چې هغې د زیات ضرورت نه وي نه هغه روایت هغې ذکر کولو د ضرورت نشتي موږ به حاصل بیانو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زه په مکه کې وم او د کور دا چت چې دی دا کولو کړی شو په هغې کې جبریل علیه السلام راغی فشق صدری ناول کارېده وکړو چې زما دا سینه وشلوله ثم غسله من ماء زمزم او بيد زمد ازلر ويست وي وينزو بسماني زمزم په وبو باندې دا واقع موږ سره مخ کې تیر شوی تیر شوی کنه ها وی هغه ګو دی سوبیر راغلی واقع دو پیری کم کم ذکر راغلی د بنو سعد کې حلیمه سره چې کړو رسول الله یو دایره او موږ دا خبر ذکر کړو چې سندن دغه دو ثابت دي زیادت چې په کوم علما کوي نو دغه غیر روایت او سندونه کمزوري دي رسول الله سلام په مکه کې دی او جبريل لاغه او سینې ور کړو کړه زړې تر وېسو زمزم په بوي وینسو ثم جاء بطست من ذهب ممتلئا حكمة وإيمانا او بیا یو لوخه راوړو د سرو زرو چې هغه د حکمت او د علم او د ایمان نه ډک فافرغها فی صدری نو هغه ټول لوخه زما په دې سینه کې واړو نو د رسول سم سینه ډکه شو د سنه د حکمت نه د ایمان نه او د علم نه او اصل زیده سینه ده ځکه چې دې کې دنه بچا اوسیږي بچا څوک دی زړه دی دا سینه چې کله کولاو شي کنه او پراخ شي دین ته او علم ته او پوهه ته او حکمت ته نو دا اوچت نعمت الله سبحانه وتعالى بقرآن کی سوئی فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ الله جي چاله هدايت ورکينو دا غدا سينه کولو کی دي اسلام ته الله جي زمون دا سينه کولو کی اسلام ته علم ته انا من طول يو شان انسانانيو خب باز پا من كي دا بازو نخبو يي پا دين بان حكمت ولا الله ورکره او حكمت نا مراد سده علم ده دا قرآن ولا حدیث والله في القرآن كي سوي دغس لي وبارك ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا الله وجي تشات حكمة وركليشي وعلم وركليشي دسر الدير زاد خير داوي أو بدي بان خوشالي بكارت كسوك دسرو زرو دسوينو زرو بجمكورو خوشالي كي تبدي خوشالي كي علم نتميلاوي أو دي دنيا بسيرا مندي دلقي كمي كي تکه چې غټ خیر چې بس کې پروت دغه موږ شاته پرې خو دې بس کې چې شر دې ډیر د خیر نه بګیزه شر دې بای بس منډې وو نو در رسول سم سینه کولاو کړې شو دنه بګیسه واچول حکمت ایمان او علم د دین نه رسول سم د سینه ډکه شو